باندې دا دنیا خپل یم په دا آخرت دا دا چالی زه دې خلکو ته حیران یم دا سونو چالی چې راوستي دي سونو ډاینې سونو منډه وهي جذبې والا خلک دي منګلور یو کس پکې وو منګلور سیټن او په دې دغه باندې حاجي بابا په ایرو باندې دا کې باندې پانی خراب ہم ہر کام رہتا ہوں جمین بولتا ہی وہ نہ کرے وہاں